الرحمن الرحيم الف لام را تلك آيات الكتاب والذي انزل اليك من ربك الحق ولكن اكثر الناس لا يؤمنون سورة راد مکی سورت تے ترتیب د نزول کی شپګ نوی رہی یعنی سلور کم سلم نمبر مخکی دا محمد نازل شوی نا پس دا محمد نا او مخکی دا سورت رحمان نازل شوی رہی مخکی دلائل نقلیه بیان کلل نوز دلائل عقلیه بیانی مخکی سورت آخر کیوی چی مخکی سورت آخر کی کم زی کیو فاکثر الناس وما اکثر الناس لا حرست بمؤمنین کم ځای کې دی دا کوي هو وما اکثر الناس 103 نمبر ولو حرست بمؤمنین نه زیات خلک اگر حرست کوي به مؤمنان نو دلته وایي چې ولکن اکثر الناس لا یؤمنون زیات د دین ایمان نه راوړي یوسف کوي چې ان الحکم الا لله نو دلته یو فسره ذکر کوي چې لهو دعوت الحق ته ها دی دوباره صورت چیرې صورت نبی د شرک په دعا او صورت پنځه بابونه دی ها اول باب سوال له سیاتونه دی او په دې کې دلایل دي او اثبات د توحید دی او دا خبره ذکر کوي چې خالق لکل شی هو الله عالم الغیب لکل شی هو الله په دې باندې به صورت بیای اول نه ترغیب قران کریم ته الف لام را تلک آیات الکتاب دا آیاتونه د کتاب دی والذی اغا انزل جنازی کوي شوی لیک تا تا میرا بیکار طرف درفستان الحق بالکل کرا ولکن اکثر الناس لیکن زیاد دخل کنا لا یؤمنون ایمان نروڑی دا قرآن پی جنگلو کی چیر قرآن پا قدر بانی پوشی نغوت بوتا کی دی مسئلہ بے ووری نزک اول قرآن تذکیر کیوں الله الذي دلائل شروع شو اول له دلیل د خالقیتو چې خالق بكل شيء هو الله د هر چا یې مخالق نو هر چیز مې مخلوق هر چیز مې مخلوق هر چیز چا پیدا کړي الله نو الله را مدد کوي الله الذي الله ذاته رب اسما جبر تو کړي اسمان نه بغیر مدین بغیر سننه ترونا جیوینه غل رسوم ثوابیا برابر شو الله هر شي په سلطنت بل بانی وسخر الشمس پیدا کړي پیدا کی لګولې دي یا انور والقمر سوګم کلن هر یو یجری روانی لیاجری مسما تر نیټه مقرری تجاوز یو په بل بانی نه کوي جوخې پوره شي بس دوبی ګل مخې تر ها یدبر الامر یا اشاره دی تر چې نور سپوږمۍ ته او سپوږمۍ نور ته سره نښکته کوي دا خو پرې وای تاسو چېرته لیدلی چې سپیس سپیس ته سر ښکته کړی میخي میخي ته سر ښکته کړی چې ماله راکړه یا اوخو اوخو یا بل یو ځناور داسې چې ماله سر راکړه لکه د خپل همجنس نه د شی غوښتی ری یو انسان دی چې په دې کې اخوښتر چې بل ته سر ښکته کوي او په دې سالم دنیا د پیدایښت مخلوق د الله کې الله غوروالی څه شي لور کړی دی انسان دی باوجود دا غیله کا دیو اینده مالا کله کله مونږ ویل کې تخصم خریما ځان ته نسبت دا غی کما کل سیس کو کنه دا الله مونږ نه غردی دا مونږ ځان په خپل باندې غردو لگا په خپل باندې زګه وی ها تا پیدا کړی لګو پیدا کی لګو وی نو راس پنګ ما اری او رواني تر نیټه نو کرا وی یدبر الامر تدبیر چلی د کارونی فصل الایات تفصیل سر بیانیاتنا لعلکم نرپای تاسو بلقاء ربکم فملاقات درخبل توقنون یقینو کای او هو الذی الله ذات دې مدل اردا چراغ دې زمکا وجال فی او بردل بدی کر یخی بدی کر اسن غرونه وان هارونی هرونه ګوره غرونه بیا هی مضبوطه را نیخرونه پکې روان کړي بیا پسته کېږي او بیا هم په خپل ځای ښکلې ښایسته ولاړه ده دې ته ګوره سوچ او فکر به کوئ او من کل ثمرا دار کی ذمہ ہونا جالا گر دوری پیا بھائی کی سو جینی جوڑی دعا اتنے نی یعنی دعا خوگی او ترخی خوگی او ترخی یا پیکا یو شلل النار پڑیش پا بورزی طلب کش پا ورز دارا ان فی ذالک یقینا بدی کلا تن نخری دی قوم ان دپار دی قوم چی پکر کیو او بیرار دی بزمان کی قیدون ٹکڑی دی متجاوری او بل بگاون کی او گورا زمان کی تسوچو کنا یو بل بگاون کی پیو پولا بانی بیل کل پیو پولا میس کی او پولی دی یو پتی پسل لکولی او دبلا ها خراد یہ دا تکنا یو پسل چی بارانو شی نکولی شی او بلا غبن شی او یہ ربس دانے کی دازمہ کبیا پسل نکیو صرف پمیس کی یو پولی گنا نو ذکر رنگی انسان دی قرآن بیانی گی نو یو انسان خدیر او یو انسان نمانی ذکر دوی دا خور جدا را یو دا غی خین را غلی او بلنی نبالی را غلی را ہاں زمان که فرق انسان نمی کم پرق دی خور که پرق دی ہاں و جنات و باغونا من آنا بین دانگورو زرن فصلنا و نخیلنا او
انګورو سینوانو ډیرو سانګو والا دا کجوري کجوري ډیرو سانګو والا غیر سینان بغیر سانګو نه یوس خاص کولای کیږي بیمار واحد او بخوري په څو قسمه اوبو کیږي په یو د چا کجوري ښکلي د چا انګور خواږه د چا فصل ښکلی اوبه او د چا هغه خرابو. نو دا کرنګ انسان تم بیان د یو قرآن کیږي نو پای کې څوک ډیرو منی څوک لږو منی څوک اډونو منی څوک انکار وکړي او څوک الټا راودانګي. دا قسمه قسم خلک دي د قسمه قسم خور را پورته کړی شوي. ها بما واحد ونفضل غروار کله بعض جن په بعضو په لوکل بخورن کې ان فی ذلک الایات لقوم یعقلون. یقینا بعض پدی کې خامہ نه دي پر قوم چې عقل لري. و ان تعجب او کو تخرانه کې په انکار د دوی باندې چې دوی ول انکار کوي نو الله وی فعجب. نو ډیر ناشنا خبره قول موینا دی دیوا چې دوی وی اذا کنا تران هر کله چې مونږ شو خورا ان لفی خلق جدید مونږ په پیدائش نه ویل بیا به پیدا کیږو. دوت داس اولئک الذین لا گسان کفر کی برقل دا گسان آلالو توکونه وی پیانا کین بسټونه دی کی اولئک دا گسان اصحاب النار هوندان د ور دی دی بدی کی همیشه وی استاجلو لک بسیاتی او په تلوار سر والستان عذاب قبل الخزنه مخ کی دنی کینا وقد خلت یقینا ترسی من قبلهم المسلات مخ کی دین عذاب نشرمون کی تا ته وی لکه د قبر حالات څنګه دی تو تو واسه تیارې دی لکړې دی سو تیارې دی لکړې وینا هلکه څنګه رشتا به څنګه دی د قبر عذاب هم شته او راحت هم شته خوشحالي مونږ ته څه پته را خو الله ته پته ده چې څنګه عذاب دی څنګه راحت دی. بس خبره بس مونږ به ایمان دی چې الله وشته نشته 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 راحت او خوشحالي دي تا کور ستارې کوي دا یې غم کوه آزادی تپوسونه م کوي و ان ربک یقینا تعالی ذو مغفرتین خاوند بخنی لن ناس د پاره د خلق علا ظلمین ذرا ظلم دینا و ان ربک یقینا تعالی شدید القاب سزا ورکون کی و یقول الذین و یکسان جکا فران دی لولا انزل علیه آیه ولن نازلی بدوانی یو معجزه یو نخا من ربی ذ طرف طرف درا ورته و انما انت منذر تو ګورې صرف یره ورکون کی معجزه تا په اختیار کې نه دی معجزه رچا په اختیار کې دی د الله په اختیار کې دا څنګه چې توه چیر مول بو جزر وړي ولیکل قوم نه دا او د پاره هر یو قوم شهاد او لکل قوم دا هر یو قوم د پاره ار ها قوم چې هغه دعوت ورکون کې دا هغه د پاره تیار ورکون کې چې دا پکې نه کافرانو کو یریدل نو بیا وخکار او غوی نه ری کنه. نو دا انما انت منذر تیار ورکون کې لکل قوم هات دا هر آی قوم د پاره دعوت ورکون کې. الله لا یعلم بیګی ما تحمل او جبار کوي کل انسا هر زمانہ دا زنانہ وما تغیز الارحام آتی کمیوی رحمنا وما تزداد زیادتی. سا مطلب اللہ تا پتر چی پری رحم کی یو دا نر دے وکا زنانہ دا دا اللہ تا علم دے بلچا تا علم نشتا دویم اما تر وما تغیز الارحام آتی زداد چی کمیو زیادتی کی. سا مطلب یوی کدوائی قدری کسلوری اللہ تے پترا یو مطلب دا دوی مطلب دا کمول جاتول یرا نولزگتی روندے کنڈے خفای ماترا سپکی کم دی رکا تزداد یویش گتی دی یادا سی بلیو اندام کی سوا والے دے نولزی اللہ تے پترا بل چاہتا پتا اللہ تر دیم پترا چی پدی پردو دریو پردو کی دن میں انسان تا پیدا کی گی ہما تر علم شدنہ ما تری پتشتا دا جزات ہے. وکل شین آئے شین دو دا سر بھی مقدار پاندازا عالم الغیب ہوئی کی بڑی بو شاہتی باجر کبیر اچتے پا اعتبار دو عزت سرا او المتعال اچتے پا اعتبار دو صفات سرا سواؤن دا دوال اچت والی بمان رازی کنا نو یو مانا پا اعتبار دا ذات سروکا جو بلی پا صفات سروکا ذاتی مچتے نو صفاتی مچتے پا دوارو صفتو نکی تسوکو مشکی رسی دے سوان برابر من کن سوان من آسوک اثر القولا چی پتی خبر و من جاربی یا چی کارکی دیرا و من ہو آسوک چی مستحسن باللیلی چی پتی دن کرے دشکی و ساری بنا گرزی بینار دورزی لہو دے اللہ لمواقباتن وار بواراتن کی ملائکی لہو دی انسان لمواقباتن وار بواراتن کی ملائکی من بین یدی مخی ردن و من خلفی و رسول ردن یحفظن حفاظت کی دی من امر اللہ بہو کم دا اللہ ان اللہ بیشک اللہ لا یغیرو نبدلی ما حق نعمت لر بی قوم چی پی قوم بانی نعمت کلی حتی تر دی یغیرو چی دوی بدل کی پخپل بانی یعنی دا سی کارون شروع کی چی اللہ نعمتو نتی پور تکلی
دا اللہ نے کہی دا دوی پخپل کی ہاں ما بی انفسیم آن احکامات چی اللہ با دوی جاری کری و اذا اراد اللہ ارگر چی ارادو کی اللہ بی قوم اند یا قوم سو اند با دی دا عذاب ورکولون فلا مرد لہو نیش ترسوک واپس کدن باپس کون کی غیل را و مالو من دونی میوال آنو بی دوی را پارسی واد اللہ نے سوک ساتون کے هو الذي الله ذات يريكم البرق خيتا صبرخنا خوفا يري وتما وتما سوق يريغي اجل طوفان ناشي تندرون ناشي او دا يرم بكار الله نا وتما هو دمر يرم نتي تما دي كشي تما بتيم ساتي ها يرب مي وتما مي وين شو صاب استقالو راليجي وريزي درني درني هو يسب الر تسبيح ويرادو داي دي فرشتينم دي رادو يا وريزو توي یا مرادو برخنا دا یا یوسف به رات تسبیح ہوئی سرد پاکی بیانولو یا یوسف به رات رات گلزات ہوئی ٹھیک شو او بسو میمنگ داس مانو کو بلندو یوسف به رات تسبیح ہوئی رات فرشتہ بحمدی سرد آمد دا اول ملائک ملائک من خیفتی دا یری داونا یورسل استوا کا رالی کی تندرنا فیصیب رسی بہاد المیشا چاچی واشی وهم دی یجادلون باس کی پیل پیلا بار اللہ کی وہ شدید المعال اصح نیون کے رے لہو دا اللہ دا دعوت الحق بلنا کرا والذین اگزان یدون جدی رابل من دونی سوا اللہ نا لا یستجیبون لهم قبل والے نشی کولے دوی تو بشین دی یس کی کدی تو ڈیر چغی کنا ہو یو کار لم نشی کولے ہاں مثال دا سرے الا کباشتا مگر یہ سڑے چوگد کی کب پی لاسو رفل ال المائی ابوتا یہ کوئی تیزا سلا کیوں لیا دریا تر لرنا یب لو افا ہو دل پار چور رسی کی دا ابو کھلے دے دیتا ابو رسی وما ہو بھی بالے گئی نہیں رسی دن کی دا وما دعا الکافری نربلنا کافران اللہ بیدلال مگر پا گمراہے وللہ خاصلہ سجدہ کیا سوچ باسمان نے کیجئے بزمان کی توان کو بخوشحالے کرن کو بنا خوش ہے وزلالہم و سوری دی بلو دوی اگر بالکل تابیدار دی سبی وقت کے اور بیگائی وقت کے انور پر آخطلو پر وطلو کے چی کم طرف تنور دی دا سوری گر جاگے طرف تا گورا سوری دا اللہ تابیدار دی بندتن تابیداری گی اگر بالکل لکا اللہ خلاف نکی اور تلکل یہ خلاف کئی نطور پر سوری نم لکی برت ناخلی ہر شے کھولے دے قل ورتو امر رب السماوات سوک دے رب آسمان دا دز مکی ورتو اللہ قل ورتو فتخستم تاسو غستم من دونی سے نی سے تاسو فتخستم یعنی سے تاسو من دونی سے اد اللہ ولیا دوستاں لا یملکون اچ مالکان نے لیان پوزیم د خپل زان نہ پر نہ پند پیدی ولا زران نہ زرات قل ورتو یا حال یستویل اما آیا برابر دیڑون والبصیر لذن کے ام حال تر تویزر ما برابر دی چری و نور رنا نشی برابر دے ام جعلو للہ شرکا نگر زوی اللہ علیہ شرکان خلقو چو پیدایش کردے دے کہ خلقی پشاند پیدایش تاللہ فتشابہ الخلق علیم نگر وٹشے بدیبانی پیدایشو قول ورطویا اللہ چرے خالق کل شین خالق لکل شین ہوا اللہ آری وشے پیدا کردے چارے اللہ وہو الواحد اگر یہ کیا جن کا حار ضرور دے ہاں انظر من السماء راوری دبرین مانوبو پسالت دبئی گی اودیتن کندی بے قدر یا بانداز خپل سغٹی کندی سوڑی آر یو پخپل اندازہ بانی نو داسی چی قرآن بیانی گی نو سداسی چی ذہن ڈیری ناغا ار سرا جمع کی اصل کمزوری نو لگ لگتی جمع کی لگا صرف ترجمہ یاد کی تفسیر سر نیاد کی او سدہ سرد تفسیر یاد کی نو سدہ چی حدیث سرم یاد کی لگا نہ تیز ذہن والی نو لگا چی کندی فاحتا مالا سیلو نو پورتا کرسیلا زبد زگو زابیا رابیا اچتو زگی پی اچت روانی و مما دائن یوخیدونا چی گرمی آلی اغیل پینار بور کی ارتعا آخیلیتین دا پار دا لطول دا کالو او متائن او سامان زبد مثلو اغا زگونا پشان چر دی کدالک ذکرنگی یضرب اللہ الحق بیانی اللہ حق والباطل باطل فا اما زبدو ہر چی زگ دے بیضا بلار چی جفان دے کارا و اما ما ینفعون ناس آر چی آغا چی پیدور کی خلقو تا فیم کسو اشار چی بلار پزمکی دی سیلاب راشی بارانو چی خوڑی بوی او بس دالر گیر آغستی ماران لر مارانو او یو سو بل سو دا گن خطی مٹی گنا او خوڑی بوی سلیو تا ورکوزیدی نشی پکولیو تا نشی یریگی او دا غلزا کیو تا بوی چی بس مل قرآن شلکا وار بلی خطا کیگی نو دا بیگی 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 او گیٹا دوا دری یا ورز نیما او جو بیا با کلارا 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 لگی او با دی سپا سوترا سلیو بیا مزور کی سکیمو او دست کم کئی کلے بکی گردیم لام بی بکی ما دی رخم مزا کی کنا نو دک کرنگی اللہ رب العالمین وی تا دین کار کوا اول بدا سی چی تا دین مسئلہ
توحید شروع کی مشرکان کافران یہودیان نسواران بر باندہ سرا را پن شی او پتوی بد باندې لگی و خبر او بل خبر او تب لگی ملگری بد لگ لگ پیدا کی او دی زور بلگ لگ کینی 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 اخر داس بشمار یوسو ملگری بس با موحد تا در پیدا شی او بیا بر موضوع باندې ساری تو نہ شوی مسئلہ بیانول غاڑی مسئلہ چې ته بیان نه ته داسې مو چې صاحب مسئلہ بیانوم خلق راته بد ګوري چې هغه مسئلہ کینو خامہ بدل ته خلق بد ګوري برلاړې بدبانی کیږي خو یو ورځ بداسې راځي مسئلہ بری صفاشي او خلق ته وخاره شي ها للذین بارکسان استجابوا قبول حکم لربهم نخبر لب الحسنا بخشتر طریقہ بسنت طریقہ بانی والذین اگسان لم يستجیبوا له قبول نجدیل نو اللہ وی لو ان لهم کیجیل ما بلاردی چبرنے کی جمیع انتول ومثله ذی پشان ما هو دسترا لب تدو ویڈیو پی دی کی دیلرا نو اولای دراگسان لهم دی رسول حساب بری حساب دے و ما و ام جہنم زی جہنم دے بے سن میں ہاتھ دیر بعد جو تو دے اب ہم یعلم اسو چ پوئی گی انما انذر چ گنن نازک بشے من ربک طرف درفسان حق کمن هو آما دے بشاندائی چا چلون دے چاگتا روپا تم نشتا نا انما يتذكر اولو الالباب یقینا نسیت اخلی حالا ناقلو اللذین آکسان یوفونا چی بروالے کی بیاہد اللہ فوادود اللہ ولا ینقضون المیثاق نو وادی نماتی دا صفت تے نیک سڑی چی دیو پا دی سو خبر وانک لگی یو دا چی اللہ سر کم وعدہ کری ناولا نی خبردار چی دیو دا اللہ سر کم وعدہ پورا کری ذین والذین آگسان یسلونا چ پالی ما امر اللہ جو حکم کړه الله به بای ایو سرا د پالنی کولو وهم یخشون ادی یری ربهم درف پلا و یخافون یری سو الحساب د بدی حسابنا دایره سرمی اول والذین آگسان صبرو چ صبر کیو ف تکلیف چ کلو د تکلیف او سخت راشی ایو تیرا د فار د لټول و جهی ربیم در زاد رخپل واقام الصلاۃ و دری دینو وان بغو خرج کی مما دینا رزق نام چور کړی می د سرن پپټا و علانیتن بخکارا و یدرون د بقی بالحسنتی بنی کی اسیتی بدلرا یعنی نیکی سر بدی یا پ توحید سر شرکو یا پ خو اخلاق سر بد اخلاقو بس دا ها اولائک راغزان لهم عقبت دار دیل رخان جام دا کور رستنی دے جنات و باغونا آدنین دا خمیشگری دا خلونا چا داخلی گیای تا و من صلحا دا نیکان و منابائن دا مشران دا دوی و آزواجین دا بیبیان دا دوی و ذریاتین دا اولاد دا دوی و الملائکت و ملائک دا خلونا داخلی گی علیهم بدویبانی من کل باب دار دروازینا اوی بوتا سلام علیکم سلام دی بتاسو بما صبر تم بزبرائی تا صبر کو فنی موقت دار دیر خان جام رسنی دیو والذین آگسان داوز مشرکانو تذکیر کئی گرو مومنانو سمر خوخ کولی کارنو اوز مشرکان تر دی پر خلاف کیو گورا آگسان ینقضونا چماتی آهد اللہ وعدید اللہ من بعد میثاقی فضل مضبوط والی داغینا و یقطعون پریکی ما امر اللہ آج حکم کرد اللہ بی بایی و صلی اللہ پیوس کولو و یفتیدون پساد کی بلاردی بزمان کی اولائی اگر آکسان لهم اللہ نتو بدی لانت تے و لهم دین رسود دارو ناکار کور دے ناکار زینے اللہ اللہ حفظ رزقا فراخی رزق لمن یشاء چاہت چی خواشی و اقدر تنگ سیارا والی و پری و خوشحالی کردی بلا حیات دنیا بجوند دنیا ما دنیا خو خرا دو دنیا چار ساز و سامان دار سے خواتر دنیا جوند خواتے ہاں اللہ وی و مل حیات دنیا نرے جوند دنیا بلا آخرتی ببندر آخرت کی اللہ مطا مگر لگی پیدی لگ سامان لگ جوندی و یا قول اللذینا و یا گسان جی کافران دی لولا ان جلالی ولی نازلی کی بدوانی آیت الموجزہ میں ربی طرف در ابدنا قل ورتو ان اللہ بشک اللہ یذلو گمراکی میں اشاہ چواشی و یا دی ہدایت کی الی ذان تمناناب آسو چورگر جیزن کی اللذینا گسان چی ایمان نور و تطمئن قلوب و مطمئن شدون دی بذکر اللہ بذکر اللہ الا خبردار بذکر اللہ فذکر اللہ تطمئن القلوب مطمئن کی زرنا کله چ قران لوستلی شو قران وای قران اوری قران ته وګ دی کنه نو له بده خوشاله هم تاسو به اطمینان حاصلی کی الذين قسموا شيمان نور وعملوا الصالحات عمل يكون توبالهم معنی یو خوشحالی دوی لرا یا دویم جنت دوی لرا یا دریم توبالهم خیسته حالت دوی لرا خیسته حالت دوی لرا یا دین پاک انجام پاک دوی لرا صحیح شو او یا توبالهم دای وونه په جنت کې ده هغه ونه دوی لرا ونه دو جنت دوی لرا وحزن ما او خیسته زید ورګر زید کذاری کذا کرنګي ارسلنا کا
مونږ لیدلې توفیق امتین بیډلو کې امت کې قد خلت چې تیر شي من قبل هغه نه مخکې اممون ډیر امتونه یوازې تن نه ستان نور هم داسې مخکې امتونه هغوی د پیغمبران رالیږلی شي لتتلو څه دپاره لیږلی شوی چې ولولې علیهم په دوی باندې الذي هغه اوحینا چې وایي کړي مونږ الیک تا ته وهم دوی کفر کوي بالرحمن برحمان ذات قل ورته ووایه هو ربي هغه زما رب دی لا اله نشته رب الاله الا هو مگر دغه یو الله دی علیه توکل تو هغه باندې ځان سپارلی ویلی متاب هغه ته ورګرځېدلی ولو ان قرانا کوی دا قران سویرت چې روان شوی بیلار بدی سر غرونا او قطع بیلار یا ټوکړي ټوکړي شوی بدی سر زمکا او کلم به الموتا یا دی خبرې کړه بدی سره دوی ته مړو نو بیا هم دوی ایمان والا خبرې منلو والا نه دي کدی قران سره داسې شوی کنه بیا هم دوی غاړه نه کوي خو قران منلو ته حق بل لله الامر بلکی اختیار د کارونو جميعا الله لټول له فلم یہ اصل لذینا ننو می لکیا کسان چی ایمان نوڑے اللہ انشاء اللہ غفتی اللہ تعالی لحد الناس ہدایت حکڑا خلق جمعی انٹو رتا ولا ازال اللذینا خمیش ویا کسان چی کبر کی تصیب ام رسی گی ودوی تبی محسن او بسردائی چی کڑی طارغتن عذاب او تحلو یا بنادل شی قریبا نزدی من دیا من بھاری ہند کورون دینا حتی یعطی وعد اللہ تردی چی راشی وعد اللہ یعنی مرگ پر راشی ہاں ان الله بشکل الله لا یخلف المیعاد خلاف نه کوي دوادی ولا قد استوجیا یقینا ټوګی کله شی برسولین پیغمبران پورې من قبل گمخ کستانا فاملیت للذین مولد می ارګسان کسان د کوبر کړو ثم اخذتم بیا می ونی ول دی لرا فکای فکان عقاب سرنګ یو عذاب زما اب من هوا آیا اغا رب زما قائم چې قائم دی علی کل نفس په هر یو نفس باندې بما کا سبب په سبب داږي چکړي زمار هغه دی وجعلوا لله او دوی ګرځي بیا هغه الله سره شرکا شریکانو بیا برابری دا سره نور شریکان قل ورتو یا سموم نمونه خو ته یخلی نو هغه نمونه راته لګو وای چې تاسو لري یخلی هغه نمونه خو راته لګو خای کنه ام تو نبیونه هو آیا خبر ور کړی الله لره بما پاغي لا یعلم چې نه پوي پس بلار دی بزما کې ام بظاهر من القول یا کوي دي سرسری خبري بل زین للذین بلکې خاص تکلې شیا کسان د جکوبر کړي مکرهم تدبیر دی وسدو او من کول خلق ان سو ان سبیل دلاری نا او من یذل الله اسو چې بلاری کې الله فمالو نو بيدل من هات لار هودن کې لهم د دې پر عذاب دی په دنیا او عذاب د اخرت او اشقو سخت دا تر خلاصې دوه را نه نه نرمون نه او ما لهم نو دې دې پر من الله طرف د الله مې واخصو بچ کوون کې مثل الجنه التي زیر وری مثال د جنتیانو اوا او اذا المتقون جو عادی کې المتقین سره تجربه یې نن تا ته نه نار دلان دی راغی نو او کولها می وی دا وی دائم همیشری و ذلها سوری دا وی همیشری ګور جنت کې دا چې پاغی باندې دا چې وبال نه راځي چې دیر بدی مسلم کې دا می ہوتا تا نه ملایږي یا دا ونه پکې پانی ورځي نه دا کال دولر میاشتې به بالکل په یو حالت باندې ار کې ورته ملایږي ها الله دې زمونږ نصیب کړي تلک عقب الذین دا اخا بدلر ای کسان تقوی چې ځان بچ کړي د ګنا نه فرمانه نه عقب الکافرین نه او انجام د کافرانو چې هغه ور دی ها والذین غسانا تینام الکتاب چې ورکړې موږ دې ته کتاب یې پرهونا غجالی کې بیماون درې لګ پای جنازې په شوي دا د مین الله صاحب دی زنی ډرنا من ينکر بعضو چې انکار کوي د بازینا سمنی وسنا قل ورتو انما امیتو ما تو حکم شنا عبد الله چې بندگی حکم د الله ولا اشرک به او شرک نکوم دا غسرا الیه یغدا دو بلنکم و الیه ما بغت ورګر دی دلی و کذالک ذکرن یان زلنا و نازل کلمی دا قران حکمن فیصله کون کی عربین بارگوی جو کی ولا این تباتا کته رته تا بی داریو کی احوا اهم د فایشه دلی بعد ما پس داینه جاګ چرایتا د مین العلم علم نا مالک ان بو استاد پر می الله طرف دلرا می ولین سو دو سو لا واق نه بچ کون کی ولا قدر صلی الله کین لګری رسول استاد من قبل کما کی سارا وجعلنا لهم غرذوری می دی رازواجن جوړی ذریتنا لوادو وما كان لرسول نبي مناسب پیغمبر لایاتی چراتو کی بیاتن پر معجزہ الا باذن الله مگر په حکم دل په خپل باندې پیغمبر په معجزہ راتلو نشي کولای ها ادی په دیوال کیناستو بس دیواله کروڑ کلو ویجی زره بلا بچی والی زبس
مار باندې کېناست او البته پسې کیسه کوي چې کنه پیر صاحب مړه مونږ دا ټیپ ورکې ودې مونږ دې کیسه نه خبر یو او کو پنجاب تلاړي نار څه به مینه ها ها لکل اجر کتاب هر یو لپاره لیک مقرر دی وخت مقرر دی یمحو الله و رانی الله ما شاچی والی وید پیتا مضبوط یو اللہ خواہ خرا و اندو دا اثر ام الكتاب اصل کتاب دی و این ما نوری انکا کچھ رو خوی داد باز اغنائی دم چیدوی سر وعدہ کیجی اور توفا انکا یو پات کتا لرا فا انما علیک البلاغ اکنن پتا رسولی و علین الحساب پا مبانی حساب دی اولم یا دینو گوری انا ناتل اردا سرات دکوز مکتا ننقوزوا پا کموالی داغی بس توحید مسئلہ خورو او شرک ختمو من اطراف یاد طرفونو داینا رناکانی روانی دی والله لا يحكم بيسربو گلامو عقبا شنشتا ورزون کے لیے حکمی دا بیسلی دا گئے وہو سری علی صاحب زری صاحب کون کے لیے وقد مکر الذین جن مکر کرا کسانو من قبلهم چی مخ کے ردینو فللہ المکرو اللہ المکرو جمعان طول لی یعلم بوئی گما تک سیو چکی کل نفس ناری و نفس وسیعلم الكفارو او ضربا پوشی کافران لمن اقبت دار چال رخ کور رستنے رے یقول اللذین کبروی کافران لست مرسل تین را لے گرے شو کل ورطوگا ٹک تکنا کفاو اللہ کافی دللہ شہیدن گوابینی بمیندو آبینکم بمیند سازو کی ومن این دو وچرا وزر علم الكتاب ود کتاب دا بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام را کتاب انزلنا الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور سورۃ ابراہیم مکی سورۃ نزول کی دو یائم دے پس سورۃ نوح نے نازل شوے دے رات کیوی والله يحكم لا مواقب لحكمه ابراهيم کیا فیصلہ ذکر کی فاوحى اليهم ربهم لنهلك الظالمين جل ثم نمبر آیات گورے مکی مسئلہ ثابت چھان اس صورت ابراہیم کی ترغیب دائر چوز دا مسئلہ خلق طور سوا دا مسئلہ خلق تا داود صورتم دا ترغیب تبلیغ ترے او یادول دے روز دا اللہ لکہ فرعون حال ذکر کبھی تا دانگی دا بدر دا میدان تذکر اور تو کا دا روز اوڑی روڑی سختی نرمی راضی راضی او تفسیر د سورتم پنځه بابونه وایي او سلور پیریس لفظ د علم پکې راغلی د هر یو علم نه وروسته جدا جدا خبره ده د هر یو علم نه وروسته جدا جدا خبره ده د ابتدا نه واخله اتم نمبر آیات پوری داوود سورت چستا کا مسله ده د موسی علی السلام کړي وا نو نو وروسته سلور ذری علم اولی اولنی علم اتلسم نمبر آیات پوری چې مشرکان د انبیاو سره خلو واخلی ده چی دوی بیان کو نو دوی ور سره جګړه کوله بیا د نولسم نه درشتو پورې دویم عالم دی چې کله دوی سره خلو ووهله نو قیامت کې به د یو بل سره خلو وي په یو بل پسې وغاپي بیا د څلېرویشتم آیات نه تر اوویشتمه پورې دا بیا دریم عالم دی اوویشتمه پورې دریم عالم دی د موحد او مشرک مثال او یره بشارت ذکر کوي او دلایل عقلیه او بیا رستو 41 پوری د 35 نه 41 پوری دلیل عقلی او بابا ابراہیم علیہ السلام چې هغه مسله رسول دین تم رسوا او ختم د صورت په هغه مسله چې شروع بکیږي چې کتاب تذکرہ دا اول مقصد د قران هغه زدکا چې هغه د قران مقصد دی د تیرونه رڼا تر ایستلو د خو د بدونه خو تر راستلو او د نیکه حکم کول چې هغه تم په لند باندې وایو امر بالمعروف او نهی عن المنکر دا ها رسم رواج پہ ٹول وخلی الف لام را کتاب نا کتاب انزل نا نازل کرے نے دین الی کتا تا لتخرج الناس یوا خلق من الظلمات يسيرون الى النور نا تا بین نے رب ایم بو کمل پر الہ سوات العزیز الحمید ای ذات چیز اور ای لا تا چیز اور ذات حق امی سہلے شوی دے دا قران دی پار دے چتا اگے طرف تو بوزی چ اللہ طرف تو تلیا اللہ الذی ذات العلی اللہ ذات لہو دا غب اختیار کے ما بھی سما عجب آسمان میں گرو ما بھی لرچے میں من کرین وویلن حلاکت دے دفار دا کابرانو من عذاب شدید دا عذاب سخنا اللہ جن آگزان یستحبون الحیات الدنیا چھ خوخی جون دا دنیا علی الاخر دی پاخرت بانی دیوی مال نغدی پا کرد بانی سکو ما مال اللہ سپلا چھے بکار دے دنیا پا کرد دا آخرت سا پتا لگی چھے باو کنے ہوئی دل پہ شیف کار دے ہوئے ہو ویسدون و منقی خلق انسبی اللہ دلار دالا نے اگوی تا مہمان تا اس دیسے کہ مداغی سے پتہ لگی تا اس طرح سے گرنٹیش تا رکا چی بیا با مونگ جو اندکی گو بیا با جنتی او منا ایا با زمونگ جنت خاک رسی یا با نرسی و دا دنیا خرج رکا رکا نا
نور خلق تم ویبون آئی وجہ لٹی بائی کگوالے اولائی گزاگزان فی ظلالیم بید بگمرائی اخکارا کی دی وما ارسلنا نلیگلی من میر رسولین یا پیغمبر الا بلسان قومی مگر بچو دا قوم داو بیبئی لهم چی بیان کی دیتا زکر چی کمی او سڑی داغت لگا من پختانی من تا پختو کی خبر چکای نو خب پوئی ہو کنپا انگلیش کی رات کنو خب پوئی ہو په پښتو خو پوهیږه. اگر یو سړی له انګلیش ورځي نو پښتو خو به ډېره ورځي که نه، لکه چې پښتوني نو پښتو نو چې په پښتو کې راته یو سړی خبرې کوي نو پوهه به ډېره نه وي. نو هر یو قوم ته الله داسې پیغمبر لېږلی چې په خپله ژبه کې هغوی بې پوهېده. فیضل الله بلار کې الله معیشہ چوغاړی وی حدید کی معیشہ چا چوغاړی هو العزیز الحکیم الله ضرور دی حکمتون والے دی. ولقد ارسلنا یقیناً لېږلی موږ موسی علیہ السلام بیا آیتنا دا اول دعوه ده. ہاں پاول دعوانی ترغیب تبلیغ ترے چھے موسیٰ علیہ السلام لے گرے پو موجزو خپلو سرا ان آخری چوبازا قوم پل من ظلمات دا دیارونا الان نور رانا تا وذکرم نصیحت کو دی تبی ایام اللہ یادو دی تبی ایام اللہ رضی دا اللہ ما تاستوی دا پیران تسکیرور توکا لکو اس ماوی دا بدر تسکیرور توکا آو دو خود تسکیرور توکا دا سی سختی نرمی طولی تو بیان کا ان پی ذالکا ذکرم بی ایام اللہ نا مراد دام دے چھے خپل تاریخ یاد کا چھے مخ کی ست تابانی سونا ظلم شوئے یا تا سکڑی دی اگر تاریخ دا زان سرا ولی کا دا یاد کا چھے دا اسلام او دا مسلمان تاریخ دا یادو نا بتا کی بغیرتی او چھے دا اسلام او دا مسلمان تاریخو دا دا نوو تو نو بس بیا تو بل طرف تروانی ان فی ذلک لآیۃً بدی کی نخری لکل صبار شکور دا ہر صبرناک شکر گزار. وی قال موسی بوقت چی موسی علیہ السلام خپل قوم تا اذکروا یاد کئ نعمتنا دلہ علیکم بتا زیانجاکم چی خلاص کرے تا سمین علی براند برانیان نا یسومنکم چی رسولی تا سو العذاب بد عذابنا ناکار عذابنا یذبحون علی الاولی زامن ساسو جندے پر خودی لونا ساسو پدے کار ساس کی امتحان دے طرف رب ساس نازیم ای ساس نہ کر چا اعلان کرے رب ساسو لئن شکرتم گتا شکر واسو لازیدنکم زیاد تکم تاسو او کچھ رکو پر ہو کو نہیں عذاب یہ کہ نہ عذاب زما اوست شدید سخت ہے پر شکر وانی مال جاتی جی ہاں لگا یو کسو مال زر دیر زیادو کمی دنا اگوی جدا مال بند بس کمی دی یو لگا نیک سلی ہاں ویر مال دیر دے نو چی دیر مال چی نو غم ام دیر چی کنا غم سر دیری ویچر دا مال میں کم چی نو دیو علم میں تپوسو کو ناغور تیجی چی کارو کا نو جوار روٹے بہا کا زان سرے والا او پا اس بانی سپر کوا پا شکل نظمہ کی او دا غین اخواراک کوا دا جوار دا روٹے او زا پا مخیتا یا غوی ٹھیک تھا بس تو وقت شویر مال خڑی رہے دو دیو بس راغل اگر علم تیواری دی چاہو خڑی رہی دی اگر تی تا جماعت کا مطریقہ خور اگر کڑی دیو گی آ وی سنگا وی بس پاس کی ناستم دوڑے نو می چکو خوڑاو می وچر دادا سی بسر کے برانو ارتو شو جو اصلا ندر اور کس بشو مروان می آستاو می خورا بیا بروان شو اگر خبا کی غمی چی تر ریزک دوم را قدر کین استاب مال کی کمی نرازی او گنا تالا کل از دی خلقو بی قدری شو روک لا چی بدانو خپک دا او بڑوڑے خپک دا او سکار دینی چاول پا نالے کی اڑاوا اس پروانی سے چلو ہنزی و دا چی انزا گنا چی نالے تا حرس زی عرصا دوڑی دیا کار سوی دا چی بی قدری شو روک نبس جا بر سرغم نی عرصا بننا اللہ والی لکا زمان نی چاہستی امون سر از غم نیستا دیر حل لکا سکر اوڑا شتم ننو غم برسی ولی عرصا بنالے کی پراتوری گنا او خوزا خوی بس این جی آغی تا چوڑکی او بس نالے تا ولی نو قدر روکا نو بس اللہ وی نو شکر گزار زمال جیاتو ما وقال وی موسی علیہ السلام ان تکبروا کچری نا شکری وکای انتم تاسو من بلار چې زما کی جمیع ټولو نو په ان الله بیشک الله لغنی استایل شوی دی حمید غنی بے پروا حمید استایل شوی دی علم یاد کو انا را غلی تاسو نو ول دینا خبر دا کسان من قولکم جمع قصاد رقوم د نو علیہ السلام عادیان سمودیان ول دینا کسان من بعدیم جرو سر دینو لا یعلمهم نبی جن دی الا الله مگر یو الله دا اولنے علم دی ها او بدی کی شاعت مشرکانو جګړه کړی وا د انبیا سره مطلب چې حق بیانې نو خلاف بدی کیږي نو قران بیان کړي چې زمونږ د پاره بکی عبرت ته قران داس یو ټکی راوړغ کړي وسو چې جا تم را دی تر رسول ما استاد ردی بل بینات بواضیق دلائل فرد واپس کړه ای دی هم لاسونه خپل په افایم په خلو دا غوي کی فرد ای دی هم په افایهم دا یو ټکی ری او ډیر خربو ته شامل لے یو چې کله ته خبرې کوي نو دی به وی چې تنه سوې دس دغه کوي لکا دی وستا سره کا دغه دې سره خبرې کوي ها چې کله ته خبرې کوي نو خلک کم دې تور شي دا دی لاسو یو بيدای یا پر ردو آئی دیا ہمو دوی مطلب دا چی دمکی بدر کئی
چپ اللہ پر دودا سی چپ کر مگر آیا آئی پر رد آئی دیم چپ تا تو چپ آیا دا فرد آئی دیا ہوں را بشی کنن دا حق پرس پدی خلو بجختلا بس کا مولا بس کا کنن ایسی بلی پر خلو رفتی بس کا تا تو سو خبری کائے آچی دانی نو فرد آئی دیا ہوں چی بیان بس نکی نو بلی لاس بانی جاہی چکونا لگی نو دیری غسینا بلی لاس بانی بک پل لاس بانی چک سو پا غزب خلاسی گو تینا فی افواه مقالو اید اینا کفرنا منگو انکار کو بیما ارسل تم پای جرالی گرشوی بایو اینا لبی شکل منگ بشکی مما دینات دوونا چی تبالی منگ الی یغی دموری پک لک شاکی قالت رسولم اوی استازو دیو افی اللہ پا بارد اللہ کی شکا وچ باتری سماوات ناشنا پیدا کن کی اسمان والاربز مکرے یدو کمبری تاسو لیغفر لکم چی بخنو کی تاس من ذنو بکم دو گناون استاسو ویو آخرکم رسول کی تاس الاجلی مسمع ترنیٹی مقرر پوری قالو دیو اینان تم نے تاسو الا بشرون مگر انسانان مثل زمون پشانو او مون بسار سو منلی اوخره که زمون پشانې توري دونا ایراد ایراد لران ته سد دونا چې واړه مونږه امنی که مونږه ما دینه کانه چې یا بدو چې بندگی کولا آبا و نا مشران زمونږه فاتونا راتلو که مونږ ته بي سلطان مبين په دلیل خاره قالت لهم الی رسول ما سالو دي ان نحن نیم الا بشر مگر انسانان مثل کوم استاد بشان ولکن الله لیکن الله یمن احسان کړی احسان کوي علامن پہچای شاو چواشی من عباده د بندگانو خپلو وما كان لنا ان نناسب غران ناتيكم جرادو غتا سب دليل الا باذن الله مگر په حکم د الله بس الله را کی سمو جزه جرابو دليل الله کی رابو کنا کی نشته نو والله خاص الله وني توکل لکی مؤمنانو وما لنا سس مون درا الله نه توکل على الله چې توکل نکو بالله وقد هدانا جن ان ذات کله مون ته فودري مون ته سبولنا لاري دمونګه ولنصبرنا خاما کلکی و علاما پا آیازی تمونا چی تکلیف تو ارکنے مونگا والاللہ خاصب اللہ بنی فلی توکل المؤمنون متوکلون توکلیو کی توکل کون کی وقال اللذین ویا کسانو چی کافرانو لی رسولهم فباردو استاز اخفر کی اخفر پیغمبرانو تو بیداری گردار مخی ناروان خبر دا ویلا نخری جنکم خاما ها او واسو تاسو من اردنا دزمک اخفلنا اول تعودنا یا با پشه پی ملتنا پا دین دستور زمون کی فاوحان وحی اکلا الیم دیتا ربهم رب دی لنو لکن نظالمین هاما حلاک بکو ظالمانو ولا نسکنن نکوما اخاما عزی بدر کتاستو بزبر کی من باری مرسط دینا ذالک دا حکم لی من دای چارفار خواب جریگی مقامی دو در ادل زمانا و خواب و عید و جریگی دا عذاب زمانا وستبتحو پیسلو اختلا پیغمبرانو و خواب نا امیدش و کل جب بارین هر زور و رانی دینا دی می ورائیهی رسط دین جهنم دی و یسقا سکولا کی مما اند و بو صدید وینو زونا وینی زوی و دی جهنم یانو بانی اللہ جمونگو ساتی یا تجرغوه دا سنگا چی جام پسر روانی دی ادر و جرع جو دمانی اغسطی نی او بس گلاسی والی جگ ختم کړي نه یا تجرغ ګټ ګټ کې به اړه به تیم دکېږي خو څه بن بولم نه ورځي کنه داسې ګټ ګټ په کې په زور باندې به تیرې په زور باندې به تیرې دکا ولا یکاد نذین یسیو چې تیرې کې و یا دی الموت راځي به د حالات د مرګ من کل مکان د هر طرف نه ما مېد خو دې به مړ کېږي نه لکه دا چې سزا به ورکې کنه چې ته وځې به مړ شو خو مړ برګ نه چې بیا لکه مرگ نیست هدوم را سخت بایی پدی بربانی و ما امید و می ورائی عذاب نالی دو آخوا بی نور عذاب سخت نور پیم دو دینو نور می ور سیوا دو دینا عذاب سخت دورو با در اللہ سر خودی را عذابو ندی خوا مو خوی در لگ نموساتی بیش آوی دین عذاب دیل بوزی مونگا مثل اللذین کو پی ساب شنو سیک ران دی بیا خوا رحمت تیو کنو مثال لے گزان جو کبر کئی ربی مرخفل آمال و ممل نزی کرمادین پشان دے رہی ہیں مشرک تے عمل نہیں کہیں مشرک تے جماعت جوڑے مشرک تے مدرسہ جوڑی مشرک تے قرآن اپنی مشرک تے لار جوڑے کوئی اوباسی اسپتال جوڑ کی پیسی ور کی امن زکاة ور کی خیرات کے صدقہ کے منز کے عدس کی حج لزی روجی لگا جلاش روجہ بکی نیسی او جہاں پر لگا مشرک میں پیس کنا واسی نیک آمال خدیر کی لگا خسڑے بلار کے غغ غغ بس لگا او چې غریب وي نو لکه سم طرز به کیږي سر ورکیا خو الله او چې مشرک ته کنه نو یې اعمال او ممل دي کرما دین په شان دی ریدي اشتدد به ری چې سخت سلی او چلیږي فی یوم عاصف په ورځ د توپان باندې تیز سلی وال توپان چې کنه لا یقدرون مما کسبوا علی شی قادر بنې په هیڅ شی نه چې غړي څنګه چې دایزم کې او دای غټینغه
یره لاړه چې والو چې خوره ور لاړه شي که نه هسه بیا ټینګولی شي د کثیره د اعمال نه وي دا هیڅ بدله در نه ورکوي په میدان محشر کې د کسه خالی به دي هېڅ شی به ورسره نه وي دی به ډېر وایي چې ما خو ډېر څه کړي دي خو الله بوی څه نشته دا لري ګمراهي ده علم در ته نه ګورې دا دویم علم دی اوس ها اوس چې کله دوی هلته حق پرستو سره جګړه کوله اوس به دوی په خپل منځ کې الله وایي زه وانخلومه خو چې ته کلک شي وری اوس به دوی جګړه شروع شي وایي ته نه ګورې ان الله بېشک الله خلق السماوات پیدا کړې اسمانونه ځمکه بالحق په حق سره ان یشا کو غواړي یذهب کوم بو به دې تاسو یاد چې خلق جدید را به وي پیدایش نه وی نور به پیدا کړي وما ذلک علی الله بعزیز دا په الله باندې ګران نه ده وبرزو لله په میدان کې به ودرېږي الله ته جمیعا ټولو مخامخ پکړی شي الله ته ټول پټولا نو په کار ضعفا دا کار کونان به وي للذین استکبروا هغه لیډرانو ته انا کنا لکم مونږ خستاسو تبان تابیدارو موږ به تاسو پسې منډې والې شپه ورځ نه وه سهار ماښام نه وه ستاسو لپاره به چغې والې او ستاسو لپاره به قربانۍ کولې گشتونه خو کوله نو په حال انتم مونونه آیا تاسو منع کوونکي انا زمونږ نه من عذاب الله د عذاب د الله نه مین شوی سلفي معمولي غونډه کې اس یو ورځ به پکې موږ له چټي روانله چې درخواست وکړئ تاسو اے سرداران تاسو هم کړی ملکانو بادشاہانو لکه تاسو درخواست وکړئ الله پاک ته چې اتوار په ورځ یاره جمعې په ورځ یاره خالي یا څلورم پنځم یو ورځ پکې پاپسه کې چټي نو لکه یا سازه به راته لکه موږ به نه کوئ نو قالو هغوی به ورته وویل پخپله لو هدان الله که موږ ته هدایت کړی الله له هدینا خو موږ به تاسو ته کړی که نه موږ پخپله به هدایت موږ تاسو به څه کړی تاسو به خیرمان نه خیر غواړئ ها سوا نالیا برابر ده مونږ اجینا کو فریاد نه کو فریادونه کو خا کنه ام صبر نه یا فریاد نه کو صبر کو نو بس اس چلو نشتا الله مونږ له جواب نه راکې نه مونږ له هاي مال نه نه مخیس مونږ له خلاصې نشتا به تا مشران وي هنو کشران لوا او سلی پری باسی وقال شیطان وې شیطان لما غزی الامر چې فیصله وشي کنه وې به ان الله ګورو زه ته بزرګ دا وکی شیطان ته ان الله بشکا یقینا په تحقیق سره الله تعالی وعدكم وعد الحق سره کولی کولی به وي وعد استاسره وعد حق غیر سینګه ووعدتكم او وعد استاسو چې الله سره کړو په اخلفتكم نو تاسو خلاف کړو ګور الله سره وعد حق وکړه او تاسو خلاف کړو دا به شیطان وي ها هل ته وته وي دلته نه وي ګور آلته وي ها وما كان مونږ به ته ووایو که نه چې دله د اوسه دا خو تا زمونږ سره دا چل کړی دا استاد لا چې مونږ ویلارې چې یو نو څه به ووایي په جواب کې هغه به ته ووایي وما كان لي علیکم نو ما لره به تاسو من سلطان څه غلبه ته ما دلا ته نیولی وي ټوپک مینه باندې یخې چې ډز دبانې کوم ځا تا له زما مخامخ راغلی مجور کدي چې ته ما روان کړی چې که ته زما نه منې کوټې نه دي وباسم یا مې داسې دلیل پیش کړی چې الله ما ته ویلی نو لکه د الله دلیل د سره الله ربانې زورور مرګ او ژوند د هغه په لاس کې هر څه نه خبر وي نو د هغه دې ویل نه منل چې زما نه منله ما خو تاسې وویل چې تا وې ښه وویل زما څه ګناري دلته به سلی څه تېره کړه فاستا جو الا ان دعوتكم کو مگر بلنه نه درکړه فاستا جب تم لوتا هو قبول کړه فلا تلوموني ملامت کړه ما ولومو ملامت کړه ان تاسو کوم ځان خپل ما نبی مصریخ کوم زستا پر یاد رسنم او ما ان تمي مصریخ تاسو نه زما پر یاد رس زو یو بل نه بخو لري یو لا سره انی کفرتو زین کار کوم بما با یشرک تمونی چې تاسو شریکو مال من قبل مخکی ان ظالمین زکین ظالمان په عذاب درناکی مؤمنان چې دي کنه وې هغه سان چې ایمان ول عمل کینه کو جناتین باغونه چې بری اعلان دراین ولی همیشه وي بای کی به اذن ربهم تو کوم در خپل تحیتهم پیشکشی ردی پیا بری کی سلام وې علم تراین ګوری کای بزرب الله سرنګ بیان الله تعالی مثلا مثالو کلمتن نه کلمی خبری توی بطن پاکی کچا جرتین بشان دیونی توی بطن پاکی اصلوها ویخ تاغی ویخ تاغی ثابتون مضبوط تی افروها سانگیرائی پی سما اسمان طرف تو برا خطلی برا بس دا نیک سڑی چی کنه دی چیم قرآن ووی نازی شغلی تخیجی بیا او دی مضبوطی دی بیا پلگ خبر اوڑی روڑی نه او مشرک سڑے دی چی یو درباری قبول نشی نو بل لمنڈی کی نیچی بل نیچی بل لمنڈی کی نو دی بدرگاو نبانی گرز بیا او موحد سڑے بس یو اللہ تی بیا نظری دی بل طرف دی دا جرل مضبوطی بیا ها تو تی ورکی اکولا میوی خپلی دا غدرم علم دی حوری
او دا مؤمن او مشرک مثال ندی ورکی به وخت بلا کل حین باری وخت به نه بیا بغون خپل و یضرب الله الامثال بیان الله مثالنا للناس بار خلق العالم یتذکرون در باجنه سیت قبول کی و مثل کلمتین او خبر هغه پلیتا اگر خبر مثال لے خبری خبیثتین پلیتی کا شجرتین بشاندے ونی خبیثتین جاگا پلیت نجو تستو چرا استلیشی من فوقی آدھا پاس دزمکی الارض زمکی نہیں داسی معمولی بندکی زیل انبالی ایسی بری زمکی بانی بازی بازی بوٹی اولاری کنا ایسی معمولی انبالی سلی راشی نیم آڑاولی خبر خلاصا سلی راشی نیم آڑاولی یو کو لکر سمودیان خبر دا ہوئی چی بطنی لگا لگر کنو ونو پوری یخی واقع زال لگ خبر دا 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 سی بوٹی اس کا بوٹی اکثر داخلی پا کچھا زیبانی پا شگلوڑا کی بس بلک دا غبانی حرکت لوار کی نور تحبی دی دا دا پلیتی خبری دا مشرک سڑی کار دے ہاں دے پا لگا خبر وان دلتا نو پا لگا آلتا نو پا لگا بل جائے پا لگا بل جائے کل یو جائے کل بل جائے در ہی نہیں معلوم ہو ما لها من قرار دل وسانا نہیں ہا مضبوطی دل نہیں یثبت اللہ الذین مضبوطی اللہ کسان چی ایمان نوڑے بالقول ثابتی پا خبر مضبوطا مسئلہ توحید بانی فی الحیات دنیا بجون دنیا و بالآخرہ باخرت ویذل اللہ ظالمین و قبل آرک اللہ ظالمان ما ویفعل اللہ ما اشام قی اللہ تعالی چی اغاڑی علم ترین گوری سلورم علم دے دا یر ذکر کئی آگے چاہتا چی نمانی او زیر ذکر کئی آگے چاہتا چی منی آیتا نگور ہے کسان تا بدلو چی بدلو کل نعمت دللا کبران و کبر و احل و کجکل قومم قوفل دار البار آکور دا تبایتا جہنم دے یس دانا چی دا دوز شبائی کی بیس القرار دیر بد زیدو ورطلو دے و جعلو للہ گرزی اللہ لرا اندازن سرکان لیوزلو چی بلاری کی خلق انسبیلی دلار دلانا قلورتو ہے تمتو پیدی آخلے فا انما سیرکم یکنن وابسی تاسو الان نار ورطرا قل عبادی اللذین و بندگان دمائی کسان دا چیمان نوڑی قیمو سولا پاوندی رمان ذکری و ان پی قولا خرچ کی مما دینا چی ورکڑی میری تا سرن پا پٹا پا کارا من قبل یا کیا مکی حدین شراشی و من آورد لابے ان پی جنبی اغسل خرسل بائی کی ولا خلال نب دوستانی لیکن مکی مکی خرچو کی دلیل اللہ الذی اللہ ذاتی چی پیدا کلی اسمان نظم کا وانزلا راوری من سمای دبری نمان ہوبو فا اخرج روباتی بیهی بدیسر من سمرات دمیونا رزقا لکم نپار خوراک تاسو و سخر لکم الفلکا تابع کلی ساو دبار کشتی لتجری چی روانی پی البخری بدریا بی امری با حکم ناللہ و سخر لکم الانحارو تابع کلی ساو دبار نحرونا و سخر لکم الشمس او تابع کلی ساو دبار نور والقمر اسپکمی دائی بینی فرلپسی و سخر لکم اللیلو او تابی کلی ساز دپارش تو انہار رضو و آتاکم او در کلی تاست من کلی ما دا هر آینا سالتمو ہو چو غالی دی و ان تعدو او کتری تاست شمار کوئی دا نعمت دا اللہ اللہ تخصو حانش را گیر و لیغی للا ان الانسان اکن انسان ہما ظلم کون کے کفار نا شکر دی اذ قال و اذ قال تای وقتی چیوی ابراہیم علیہ السلام ربی و رب می اجعل اگر زوا هذا البلد دهار آمین زید امن و جنوبنی اوزا تیمان رو بنی آزامن زمان نابد الاسلام دو بندگی دو بطان نام ربی و ربمی انہن نازللنا یقینندی گمراکی کفیرندی من الناس دخل کنا فمن تبیانی چاہی تابیداریو کزما فا انہو منی دے زمان دے ومن آسوانی چاہی نافرمانیو کلا فا انکا غفور رحیمو یقینندی بخون کے محربان دے ربنا و ربزمگا انی اسکن تو محبات کرنے من ذریع تیزاولا افبلنا بیوادین یو میدان غیر دی ذرع ان جنن دے فصل والا دی دے کیا غوا واقعہ دی ابراہیم علیہ السلام و دستان رابی بی او دا بادشاہ اپا مابین کی چراغلی و ابیولا اخبر اللور پا انام کور کلی و آغا اشارتن پا دی دے کی رڈی روگ دا واقعہ رٹیم ختم دے ہاں فین کافور رحیم ہا این دا بیتکل محرم پہا کورستا چیزت من دے ربنا و رب دمونگا لیوقیم الصلاة دا جی پاوندیو کی دا مانزو دین ادری فجالو گردو آفی دا تم من الناس رون دا خلقو تحویی لیم چی مائل شی دیتا ورزو کو موریزو گرگزی دا من اسلامرات دا نیونا لعلهم یتدا لعلهم یشکرون نربای جو شکرو باسی ربنا و رب دمونگا انکا تعلمو یکن انتخبوی جی ما نخفی آگا چی مونگا پٹو و ما نولیم چی کارکو و ما اخبال اللہ میشه نپٹی نی بالا سے جی بزمگانو پاسمان کی الحمدللہ اللذی طول صفتون دلوحیت اللہ لردی اغزات و حبلی چرائے کماتا علل کبری پا بڑاوالی کی اسماعیل علیہ السلام عیساق علیہ السلام یکنن رب زمال سمیو دعا و ریدن کے دعا گاندے اور اب ہم یہ جالنے اگر زمان مقیم الصلاة ادرون کی نمانزو و من ذریت اولاد زمانہ و رب ہمیں تر قبول کی دعا
تقبل دعا قبلون کی دعا گانی نو رب ہے رب زمگا افرلی بخنو کی ماتا ولی والدی امور پلار دما تو لیل مؤمنین مؤمنان تو یوم یقوم الحساب پہ ارز دو و دریدلو چی ارز تایم شی حساب کتاب ولا تحسب ان اللہ حکمان میں کوئی پا اللہ غافر اندانا خبرو چی دے بزمون دا خالاتو نا خبر نی اللہ خبر دے اما دا انہی عمر ظالمان سکی ظالمان انما یؤخرهم لیکن ان رستو کی دل چی دیو عذاب لولی نور کی رستو کی دل اور رجتا چی تشت خصو بٹی بروزی بیل افسار بائی کس ترگی محتو اینا مندی بوحی مقنی او چتکڑی بی روز ہم ضرور افل لا ترتد دو واپس پا نکڑی چی لین دی تطور پا ہم نظرون دی کتب نشی کتی دی ظالمان تا داسی دا غبو تورا چولی شوی دی مرائی تا اغشیزو او داسی پا برا بگوری دی با جسی کتب نشی کتی ها و افیدتهم هوا او زلنو بای پا هوا کی و انظر الناس و یرو خلق یوم دی ورزنا یعطیهم العذاب جراجی تا عذاب فیقول الذین ابو یا کسان چی ظالمان دی ربنا و رب زمونگا آخرنا و رستو کی من الاجر قریب نیتی نزدیتا نجیب قبول بک دعوت کا دعوت تا و نتبی الرسول و تابیداری بکو دی پیغمبر نورتو وی اولم تکونو داسی بتو یا سی نو ایتاسو چی قسمونو کول مخی ردینا مالکم من زوال سی نیشتی تازو را ختمی دل و سکن تو مسانه کلی تازو بکورون دا کسانه کی نزولو مکران پسن بخبول زاندو و اتابا یان علاکوم او کارا بشتاو سا کئی مفعلنا بیهیم چی سرنگی کار مکلو دیدا دوی سر وزر بنا لکم الاسال و بیان کمی تازو مثال لا یکی نن مکر کلی مکر دیدا اللہ سر بدلن مکر دیدا انکان مکرم دا چی او مکر دیلی تزولا چی او خوزی منه الجبال لائن غرنا و لا تحسبن اللہ اگمان مکبا اللہ مخلف وادی چی خلافو کی دوادی رسول و رسول و نقبل سرا چی لئننا لنن سرنا ویلی محکی کنا بمونگ با امداد کن اللہ بر خلاف نکی ہاں ان الله بیشک اللہ عزیز ضرور زندگان بدلا غیستن کرے یوم تو بدل الارض آج بدل و گزمک کا غیر الارض بغیر غزمک کی وسما زمان برزول اللہ خمخامخ بش خلق اللہ تلوائی چیو دیر قہار ضرور دے و تر المجرمین وینی و مجرمان یوم ایزن پدر از مقرنین تولیشیوی پیل اسبات پر اندرون کی سرابیلوم کمیسون دی من قطران دا گوگلو بوی ها دیر اسخابویم زی ورم دیر فکی گنا نا گوگلو و تغشا پٹی و جو منار مخنو دی پو لیت جی اللہ چی بدلور کی اللہ کل نفس ناریو نفس تا ما کا ثبت آغا چی کڑی وی ان اللہ بشک اللہ سریح الحساب زری صاحب کون کرے حاجا بلاغ للناس دا رسول پار دا خلق لینزر چو یری بیشی بدی سر لیالم پوش انما هو الہوا چی اکینا اللہ یکیو دے ولی ذکر و نسیتو علی اولی الالباب خواندان دو آقا لہم